اخي بنياد اخي بنتي بنياد ما اخي الفلتر. بنياد اخي بنياد بدير خبي نو تو تبا اغو سيما تشوالي اسي شا وانا يا دخلك جاي رج ايك منت رج مار اه وهي رج مار اغو شنو باندي رج مار نه نه وای خو چې ته روشر ته وای خی دا ارت شی بو ترتیب دی نا ولکو رج مار روڑا اس خاموش په خندق باندې وای په لبو شنو باندې وایا مو نه دی فلتر لګولای ور دی یو چې فلتر دین دا مولا کا فلتر لګولای دا خو خپل اسندل نه ماشاءالله خپل ایم چې فلتر ولګوم نه را باخیک شمه چې فلتر ولګوم کی دا شي سندل زړر نکینی نورګول مننه نه دا اوس دا څه غدا دا څه غوښنه یو ځل رو بسا Try it now. ته دا ځکه زمان ته چې خان خبره کوي داسې کوي خلک ته غوښونه کوي خپل چې خبره کوي نو خان دا خاله رګمار دې وهلي دي نیټ دې کور پرې خو نیټ دې کور پرې خو سمدل کوال ولا کا په دې کا نیټ ستا دی مولا سمدل کوال یس خالق وای چې غلیل تو چې دا نت دے خراب دا نت دے ضعیف دا ضعیف دا ضعیف دا خالق وای چې دیتا وای چې تبلیغ دا کا دا چې په وشي ورا کا شو هغه تبلیغ کیسا وکا آکه غلطه غلطه خبر دی یا مار نک کنه خطا دا سه کیسا کې چې زویست تو وای چې ته دا خبره وا کوي واخ به زاد سر پیدو کوم خطا بیا په مخ سره بلاګ وو ما ته سبا ته خالق خالق یې دل تک چې تبلیغ کیسا نه پاتا وکا نه دا هیڅ زه تو ته وایم چې پلانکی خبره ته وکانې مو ته به پاته وي اوکې ډونټ انډرسټیمیټ دی ګورنر آف کومن مین اوکې یس کله کله لکه ملک نه چې پړتي په تو خدا شي کله کله مين نه خري ډونټ انګری وی اون می اوکې ډونټ انګری می آی ام کورا تول یو کورا کول کورا تول یو کورا کول سندل تو تا بس اول شلو نه ڈبل کی کی ملتاری گائز 240 ولا مارو 240 یو گیم پورا باندې وګټو چې دیوان نه هم پنیشمنٹ وکا ملګری چې وای نه غټي 240 نه ڈبل کی کی دی یو پیند د ډالر ولا وای ته په سندل نه نن ټاپې وکم ملګری سندل دا ور بټا پې کې صحیح دو گائز 240 مارو ملګریو وین ټینک یو سندل دا ور ټاپې دی خو دا اوس عمر افریدی ناست افریدیا زید گل ویلکم گائز 240 والا مارو گیڈا خلاص نہ تھا وہ جبل جوار گائز 240 ویٹ ٹین کے سپیڈ بھی بائی بولے گا تھا ڈبل ہے کہ وہ ذرا جار سن بعد رے جڑی نہ تھی نہ بولی در ذرا در سا سن نو تھی مگر دا دا افریدی یو بل افریدی یو بل سویرلس وینا دی میرا نظر پہ کم افریدی یو بل سویرلس وینا دی گائز جا رہا جا رہا گائز جا رہا جلدی کرو جلدی کرو تھینک گاڈ افریدی مگر سویرلس وینا نہ خور پوی نہ رہا فاخر بارلین بوائے بارلین بوائے ڈونٹ گو سویرلس وینا دی بچو سٹ ہیر مگر یو نیڈ یور ہیلپ صاحب زید منا نہ آئی نیڈ یور سپورٹ ڈونٹ گو پلیز He have 14 win streak. I need. Guys, उसकी 14 14 की streak है वो तो तोड़ो ना यार 14 की streak है वो MJ किधर गया उसको तो वैसे भी बड़ा पसंद है streak वगैरह Guys, डबल में मारो डबल डबल कुशाश वाला दोस्तों डबल क्यों ले ڈبل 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 مگر یو چوائی نہ گٹی سے دو دای چوائی نہ گٹی مگر چوئر لاس وینا دی چوئر لاس وینا الا ڈبل کیوں دوستاں ڈبل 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 چوئر لاس وینا خور پوی نہ رہا فا پر خاخ شے پش شاپ رہا خاخ شے دوستاں ڈبل کیوں لے ڈبل دوستاں ڈبل لاڑو درنا ڈبل مگر یو والا چوئر لاس وینا خور پوی نہ رہا خا خا دو تھینک یو فریڈی کی می می کو زدرو اتو ملګری چوئر لاس وینا دی ملګری چوئر لاس وینا نرا نظر پیګم ابروري هوګاري څېر لاس ګېما دی مالګاريو کلي سکول دیاله دا 1 2 3 رسه دیاله سورا سپورا سکول امياله دا
شپوره سوره ته یای 17 دا سره کې دای نشي والله یلای می وید ولا ټول مکتب 12 سال 4 سال غو سکول سکول سشا سکول نه پېژنې خو سکول یا کنه ته خو یې چې سکول تو ته د سکول او سکول کې فرق نه درازي نو ته بیا چې تاسو سکول یې لدا تاسو کم سکول دا د کم سکول د چې سکول ورته وای تا Guys, double. Guys, guys, lead, bro. Guys, lead, bro. Guys, lead, guys, lead, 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 guys, lead. Akhir second, this is Sanu. Aisha, vashe. Bia mobile, lulu. Jau, bhai. Bas, hai. Khalil 15 ki streak leke baitha hua, yaar. Khatsan dal. Punishment khua ka? ولې 2000 کې پنشمنت درته وکړم مخ باندې سپېړ در نه کم خوشپېک ګیم مې وګټل چې ټول سره جاما کې خوشپېک زره خو کیږي او یې 15 ګیم تم پہلے سے جیتے تھے تمہارے ساتھ تو میرے بھی 4 میچز ہوئے ہیں 4 میچ تم جیتے ہو میرے سے والا چې دا خو ډېر تیزی ام بو یو ګیم جانا وګړ ملګری سې دی کولا چا کری تھینک یو بس سوک نشتا کنا زما طرف ته سوک شتا نه چې ما باندې اوس ګیم وګټي که سوک شتا هم هغه هر باندې نه ګټي زکه چې دا مخپل نه دی کنه که خپل ونه بابا باندې بغټه سمبل بال سیر دا مخه نه دی ښا کی ساته کم دی کنه دی کی ساته کما خبره کوا ته یې خې دی کنه ولای دی دا نیوالا مې دا خو دل کی ساته کم دی کنه دی کا خلو مړه بات کرو یار یارا بات نه کرو کنه خو تم کیا رقم ہے تم کیا رقم ہے تم کون سا رقم ہے کتنا رقم ہے خبره تا کم دل رو سم نیده سا چی تا هم دل نیده سا کسا تا کم کسا حالا را تا لاری یه کنا حالا خطا را را یه کنا حالا که لاری نوائی حالا کاجی را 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 تو تم یه را دا ساڑه تاو دیش پی تیره نوائی تا من دا ستا آنه شایه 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 دا دوست رو مانا گایز 240 Ita bașe ce ta bana ve? Pe official, thank you. Guys, 240. Gari 240 tu ne double kiki. Ce să lai de Butkhan ta wakki bia bia ce Butkhan ta e wakda. Butkhan suc ta us. Da, de cam pachin ta wakda. Butkhan wazir ghaad badmaș ta. Ce vei ta wadă khai. Guys, 240. Akhtar la la thank you very much. Malgari double ka wai khai. Guys, 240 sa e thank you. Da, ce spal da nara ca sau rak shwaltra. نمو والا خو ټول خندو ته نوستي په قراندو نمو والا خو ټول په خندو نوستي زه بس درنه میچ بندوم زه وګورم چې دوی سپورټ کوي که نه کوي والا کا کیا دا څه خو سوک نه کوي که نه ټول نوستي او سپورټ نه کوي قرآن کوي مو والا خو ټول خوندي ډبل ټیپ ته راځان دمو مو والا خو ډبل ټیپ هم نه کوي وچ کا کار نوستي وچ ټرک ډرایورون نوستي وچ کاکڑ سندلو یس آغا سندر وکا چی پا عشقائی کے ہم گلی وی ہم جنگونا جانانا ولی مراورا یہ لمانا پا عشقائی کے ہم گلی وی ہم جنگونا جانانا ولے مرا ورا یہ لمانا ولے مرا ورا گردے لمانا سندل یس اے مو ڈبل ٹیپ دے سب را یو ملین تو ورا سی کی نرا ویب سے خاتم کو کھاؤ ڈاکٹر دے یو دای بایت ونا وگا ٹو پنجل اس ونا خورو پاوی پنجل اس نشتا دا سے نر تے رجن کائے کنا چ وے چ نیشی گٹائے د بوت خان تصویر به زړه په دې دکان چا وي ته په درګه کې دا څه راځي دا ټرک ډرایور خو ورک دی دا وایم کنه سوق پر رکشه کې ناشتي سوق پر ټرکونو کې ناشتي سوق په هیوی ټرک کې ناشتي سوق په شیش کې ناشتي نو هغه مته ګوري
درجه بس انت شو بد خان تر قسم شرمولي شرولي شرولي سندل بنده سے قسمت دے کے तेरे ख्यालों में खोया रहूंगा, तेरे लिए हर दर्द सहूंगा, मेरे लिए तुझे भेजा है रब ने, सारे जमाने से मैं ये कहूंगा। तेरे लिए हर दर्द सहूंगा। चरता से तू इसे बांध देखो लाए बंदा वे ना नहीं बंदा वाम که بندوی خو صحیح ده که بندوی نه بیا کې نه نه چې ټول ډبل ټیپ کې والا دا خو مسله ده که نه ټول ډبل ټیپ کې سپورټ نه کوي که نه کلیل خدای دی خکه چې خشې پنشمنت کې دا ور دانس تای صحیح دو چې یو لاک چپ تو ته وس اواز نه آی دواری چپ ساندال په دا پاٹ خو والا مو ته بابر بوت کې نره د خواخا मेरे लिए तुझे भेजा है रब ने सारे जमाने से मैं ये कहूँ अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आ तो लगी ना कि चलो मना सर गदा है बड़ा दिन लगा